خاموش ته مهرباني بلال صاحب چې وفادار صاحب پکې راشي که نه بلها خفه یم خو حیران یم چې ولې یم بلها خفه یم بلها خفه یم خو حیران یم چې ولې یم نن خو څه بل شان پریشان یم چې ولې یم او زما خو شک دی چې مین یم لکه چې نه یم مین زما خو شک دی چې مین یم لکه چې نه یم مین د چا کوسې له خو روان یم چې ولې یم زبردست دا بیا وایه زما خو شک دی چې مین یم لکه چې نه یم مین د چا کوسې له خو روان یم چې ولې یم ښځه صحیح شوه زه لوچک یم د کار هم نه یم ښځه صحیح شوه زه لوچک یم د کار هم نه یم خو چې ساروان د دې کاروان یم چې ولې یم او ما خو په شعر کې ګستاخي د رسول نه ده کړې ما خو په شعر کې ګستاخي د رسول نه ده کړې بیا هم د جبې اویزان یم چې ولې او نور د دنیا په مخ د هیڅ یو شي قیمت نشته دی نور د دنیا په مخ د هیڅ یو شي قیمت نشته دی او دا زه پښتون دومره ارزان یم چې ولې او د سړیتوب حد دی چې زه درته خاموشه یم د سړیتوب حد دی چې زه درته خاموشه یم او تا نیولې له ګریوان یم چې ولې ډېر خیال دغه غزل د ملګري ووخته چې دلته کې ذکر د ساقي دي سړی هم نه کوي دلته کې ذکر د ساقي دي سړی هم نه کوي مطلب د خوښې زندگی دي سړی هم نه کوي دلته کې ذکر د ساقي دي سړی هم نه کوي مطلب د خوښې زندگی دي سړی هم نه کوي چې بیا سبا له ورته هر سړی په سر ورخیږي مړه نو دومره عاجزي دي سړی هم نه کوي بیا سبا له ورته هر سړی په سر ورخیږي مړه نو دومره عاجزي دي سړی هم نه کوي او داسې بېواره زمه نه دي پکار داسې بېواره زمه نه دي پکار داسې بېواره زیدي سړی هم نه کوي داسې بېواره زمه نه دي پکار داسې بېواره زیدي سړی هم نه کوي اظهار چې وشي نو جواب دې ورله زر ورکوي په داسې وخت کې خاموشي دي سړی هم اظهار چې وشي نو جواب دې ورله زر ورکوي په داسې وخت کې خاموشي دي سړی هم نه کوي رومان دې راوړي په غزل کې د خاموش په شانتي خو دومره شوخه شاعري دي رومان دې راوړي په غزل کې د خاموش په شانتي خو دومره شوخه شاعري دي سړی هم نه کوي پاک مې شي سترګو نو کابل نه ګونو زه منمه چې پردی دی که مې خپل نه کړو نو ځه که دا ښکلی مې ځان پسې پاګل نه کړو نو ځه او باچا د یوې ورځې باچایي راکړه بیا ګوره که پاک مې د شین سترګو نه کابل نه کړو نو ځه شاعر یم د وخت په تقاضا باندې پوهېږم که وخت سره مې دا ولس بدل نه کړو نو ځه لږ صبر چې رنګونه د سپرلي دا ځلې راشي که دا ځل مې تصویر ستا مکمل نه کړو نو ځه او دا یاد ساته بې ننګه یاره ته که یې بیا یاد کړي زړه که را بهر مې د ګوګل نه کړو نو ځه او خاموشه ستا خوږې خبرې ملغلرې خاموشه که مې جوړ ترېنه غزل نه کړو ډېر ښه